بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به مونږه ریویو ایکسرسایز 6 چې کوم دی په دې کې پس نمبر کوېسچن کو MCQs ټایپ کې. دې کې وایي چې سلیکټ کریکټ انسر، یعنی دې کې کوم انسر کریکټ دي ټیک شو نو هغه سلیکټ کول غواړي. دې کې ګوري زموږ سره ABCD څلور اپشن دي. پس نمبر پارت ته HCF آف یعنی دا AQ - 8B کیوب او بل زموږ سره دا ایکسپریشن دی وایي د دې HCF په صحیح. نو د HCF دپاره به ګورئ پس موږ څه وکړو، دا کوم ایکسپریشن چې دی دا به فیکټرایز کړو، یعنې دې کې به فیکټر جوړ کړو. دا ګورئ موږ داسې لیکلی شو یعنې A کیوب - 8B کیوب. دا موږ داسې لیکلی شو یعنې ګورئ دغه فارموله ده زموږ سره A کیوب او -8 موږ لیکلی شو 2B کیوب. دا زموږ څه فارموله ده. کومه فارموله ده A کیوب - B کیوب. دا څه برابري ده زموږ سره برابري ګورئ د A - B یعنی A - 2B. دا A شو دا B شو او A سکویر او پلس AB نو پلس AB. A زموږ سره دا دی B دا دی یعنی 2AB او پلس B سکویر نو پلس 2 سکویر موږ والو 4 یعنی 4B سکویر بشي. دغه شان بل زموږ سره دا یو دی، دا موږ داسې لیکلی شو یا زموږ سره فارموله ده یعنې دا موږ کلوز کولی شو A - B هول سکویر د څه برابري د A سکویر - 2AB پلس B سکویر. نو دا فارم موږ داسې کلوز کولی شو. دا هم زموږ سره په دې فارم کې ده یعنې دلته ګورئ دا زموږ سره A سکویر دی بیا -2 د فارمولې دی A او بیا B او پلس B سکویر یعنی که دا زموږ سره B شي دا موږ لیکلی شو 2B سکویر. نو -2A دا ولیکئ او B دا ولیکئ 2B. نو دې نه بیرته زموږ سره -4AB راځي ټیک شو. نو دا فارم موږ دې فارم ته کلوز کولی شو A - B هول سکویر. نو دا موږ دې فارم ته کلوز کولی شو یعنی A زموږ سره دا دی -B زموږ سره څه دی 2B هول سکویر. او دا موږ داسې هم لیکلی شو یعنې سکویر دی پې دوه پیریم شو A - 2B او A - 2B. اوس ګورئ دلته دا موږ LCM چې کوم دی HCF چې کوم دی دا فایند کوو. HCF موږ څه ته وایو کامن ته. نو فسټ ایکسپریشن کې موږ فیکټر جوړ کړي نو په دې او په دې کې زموږ سره دا زموږ سره کامن دی ټیک شو. نو موږ دا ویلی شو چې د دې HCF زموږ سره A - 2B راځي او A - 2B زموږ سره A نمبر اپشن دی A - 2B. نو دا به موږ سلیکټ کړو. بل زموږ سره 2 نمبر LCM آف یعنی د دې LCM به زموږ سره څه راځي. یو زموږ سره دا دی 2x + 3y پاور 5 او بل زموږ سره دی 2x + 3y د دې پاور یعنی کیوب دی. نو ګورئ دا موږ داسې هم کولی شو یعنی دې مطلب دا دی چې 2x + 3y یعنی دا 5 پیر موږ داسې لیکلی شو چې 2x + 3y او دغه شان دا موږ 3 پیر لیکلی شو یعنی 2x + 3. اوس LCM موږ معلومو. نو LCM زموږ سره د څه برابر دی یعنی دا زموږ سره پراډکټ کې اصل کې د کامن فیکټر او د نان کامن فیکټر. نو تاسو وګورئ په دې دواړو کې څه کامن دي یعنې ګورئ دا 2x + 3y دلته 2x + 3y بیا 2x + 3y 2x + 3y. نو دا 2x + 3y په دواړو کې مطلب 3 پیر زموږ سره څه دی کامن راغلی دی ټیک شو. او نو دا موږ داسې هم لیکلی شو یعنی 2x + 3y پر دې موږ کیوب والو او نان کامن مطلب کوم زموږ سره 2x + 3y او 2x + 3y دا پاتې شوي. نو دا موږ لیکلی شو 2x + 3y سکویر. دا دواړه چې ملټیپلای کړو دې پراډکټ زموږ سره LCM وي. نو بیس یې سیم دي نو موږ به 2x + 3y دا یو ولیکو پاور به جمع کړو 3 او 2 نه څه راځي 5 او دا زموږ سره اپشن نمبر D چې کوم دی دا به تاسو سلیکټ کړئ. بل ګورئ د LCM دپاره دا زموږ سره LCM رالی. د LCM دپاره ګورئ دا خبره هم تاسو شارټ داسې هم کولی شئ
یعنی چې کله زموږ سره بیس سیم وي نو هایست پاور والا چې کوم دا تاسو LCM اخیستی شئ. ټیک ده. دلته ګورئ دا 2x + 3y هول کیوب دی او بل 2x + 3y زموږ سره څه 5 و دې ځای کې دا دی. نو دا موږ د دې LCM راغستی شو یا موږ داسې هم ویلی شو چې LCM زموږ سره ایکولي پراډکټ اف ایچ فیکټر ریز ټو د هایست پاور. یعنی دې کې ګورئ دا کوم ایکسپریشن چې دی دا د دې موږ LCM الو. نو په دې کې ګورئ هایست پاور دلته ګورئ دا او دا سیم دي. شو نو هایست پاور والا چې دا به د LCM نو 2x + 3y ریز ټو د پاور 5 پر دې صحیح LCM. بل زموږ سره تل نمبر دی HCF اف د دې HCF په صحیح ایکسپریشن دا دی یو دا دی یعنی یو زموږ سره دی a کیوب ماینس b کیوب. نو دا فارموله ده چې موږ کولاو کو او بل زموږ سره دی a سکویر پلس ab پلس b سکویر. نو دا به بیرته موږ دا ولیکو یعنی دا موږ نور مزید نشو فیکټرایز کولی. a سکویر پلس ab او پلس b سکویر. اوس HCF چې کومي دې دواړو کې کامن څه دی دا زموږ سره کامن دی. نو HCF زموږ سره دا راغلی a سکویر پلس ab پلس b سکویر. نو په دې تړ نمبر کې زموږ سره آپشن نمبر b چې کوم دی a سکویر پلس ab پلس b سکویر دا به تاسو سلیکټ کړئ. بل زموږ سره 4 نمبر دی کې وایي چې دی LCM به صحیح یعنی a ماینس b پاور 4 دی او a ماینس b کیوب دی. نو ګورئ دا زموږ سره د دې کوېسچن نمبر 2 په شانو تاسو ته ما ویل ګورئ چې کله زموږ سره بیس سیم وي نو کوم هایست پاور والا چې به وي دا به زموږ سره LCM یعنی a ماینس b دلته هم دی a ماینس b دلته هم دلته 4 دی دلته 3 دی. نو موږ یعنی دی LCM بیرته زموږ سره a ماینس b پاور 4 راځي. نو دا زموږ سره آپشن نمبر C چې کوم دی دا کریکټ آپشن دی دا تاسو سلیکټ کړئ. بل نیکسٹ 5 نمبر دی کې وایي چې ریډیوس ټو لویسټ ټرمز یعنی دا کوم ایکسپریشن چې موږ راکړی دی دا ریډیوس کول غواړي کمول غواړي لویسټ پام ته سمپلیفاید پام ته. دلته وګورئ دا x - 2 د x - 2 سره ختمیږي. ټیک شو او دا 10/15 دی نو دا که موږ په 5 وکړو 2 به شي دلته 3 یعنی 2 into x plus 3 او 3 به لاندې راشي. نو دا زموږ سره 2 into x plus 3 او 3 لاندې دا زموږ سره دا a نمبر آپشن چې کوم دی دا به تاسو سلیکټ کړئ. بل 6 نمبر سمپلیفاید فارم آف یعنی د دې سمپلیفاید فارم به صحیح. نو دلته ګورئ دا موږ داسې لیکلی شو یعنی b ډیوایډډ بای دا 25 موږ لیکلی شو 5a سکویر او دا ماینس b سکویر ماینس 1 ډیوایډډ بای 5a ماینس b. نو b ډیوایډډ بای دا فارموله ده یو پیرې پلس کې ولیکئ یعنی 5a پلس b او 5a ماینس b او ماینس 1 ډیوایډډ بای 5a ماینس b. اوس ماینس ته نو موږ به د LCM ولو LCM کې به موږ کامن نو کامن زموږ سره 5a ماینس b دی دا به ترې راوالی او نان کامن زموږ سره دی 5a پلس b یعنی دا زموږ سره د LCM شو. اوس دا که موږ په دې ډیوایډ کو دا به ختم شي یعنی بره به b پاتې شي او ماینس دا که موږ په دې ډیوایډ کو 5a ماینس b به ختم شي. نو 5a پلس b به شي. دلته دا ماینس ور ملټیپلای کیږي نو دا زموږ سره ماینس کوي یعنی ماینس 5a به شي دا به ماینس b شي. نو دا ماینس b پلس b به کټ شي نو ماینس 5a او ډیوایډډ بای 5a ماینس b او 5a پلس b. نو دا زموږ سره دی کې डी نمبر آپشن چې دی دا راځي. ټیک شو ځکه چې دا یعنی دلته ماینس 5a دی او 25a سکویر ماینس b سکویر یعنی دې نه بیرته فارموله جوړیږي 5a سکویر او ماینس b سکویر. نو دې نه راځي 25a سکویر او ماینس b سکویر. نو دا آپشن زموږ سره صحیح دی. بل 7 نمبر کې دا ایکسپریشن راکړی نو دا به موږ
دا لاندې فیکټرایز کو یعنی فیکټر به دې کې جوړ کو 3 ټرم دي نو ګورئ داسې 2 نمبر وګورئ چې ملټیپلای کوي -2 تی راشي او جمع کو چې -1 تی راشي نو دا موږ داسې لیکلی شو x سکویر -2x او پلس x -2 نو دینه -x راځي کو موږ ملټیپلای کو یعنی -2 تی راځي کو جمع کو -1 تی راځي دغه شان دا بل موږ داسې لیکلی شو 3 ډیوایډډ بای x سکویر داسې 2 نمبر چې ملټیپلای کو 3 تی راشي او جمع کو 4 تی راشي نو دا موږ لیکلی شو پلس 3x او پلس x پلس 3 نو دا به شي 5 دلته کو موږ x کامن کو x -2 به پاتې شي پلس 1 کامن کو نو x -2 پلس 3 ډیوایډډ بای دلته کو موږ x کامن کو نو x پلس 3 او پلس 1 نو x پلس 3 نو دا به زموږ سره شي 5 ډیوایډډ بای x -2 تی یو راوالی او x پلس 1 پلس دلتم x پلس 3 او x پلس 1 اوس پر دې موږ السیم والو نو السیم کې به موږ ګورئ x پلس 1 دا کامن دی او نان کامن زموږ سره x -2 او x پلس 3 اوس دا کو موږ په دې ډیوایډ کو x -2 x پلس 1 به ختم شي x پلس 3 به پاتې شي نو د دې 5 سره به دا ضرب شي یعنی 5x او پلس 5 په 3 سم ضرب شي 15 به شي بیا پلس دا کو موږ په دې ډیوایډ کو نو x پلس 3x پلس 1x -2 به نو دا به شي 3x او -6 نو دا به زموږ سره شي 5x ته 3x نو دینه 8x راځي او دلته به زموږ سره پلس 15 نه چې 6 موږ لري کو 9 راځي یعنی 8x پلس 9 او ډیوایډډ بای دلته ګورئ زموږ سره دا 8x پلس 9 نو تاسو وګورئ 8x پلس 9 دا یو راځي ټیک شو ډي نمبر نو دا ډي به تاسو سلیکټ کړئ خو دلته وګورئ x -1 دی نو x -1 دلته نشته دا اصل کې x پلس 1 دی او دا زموږ سره x -2 دی ټیک ده نو دا ډي نمبر آپشن چې کوم دی دا کریکټ آپشن دی بل زموږ سره 8 نمبر دا ایکسپریشن دی دا به په دې آپشن کې د څه برابر دا به موږ سمپلیفای کو یعنی فیکټرایزیشن به وکړو 3 ټرم دي نو دا موږ داسې لیکلی شو x سکویر -3x او پلس x دا کو موږ جمع کو دا میډ ټرم تی راځي او کو ملټیپلای کو موږ نو -3 تی راځي ټیک شو او -3 خپل ځای ولیکئ دغه شان دا موږ لیکلی شو 3x سکویر پلس دلته کو موږ داسې وکړو 3x ولیکو او -2x کو ملټیپلای کو -6 تی راکوي او جمع کو 1 او -2 اوس بره کو موږ x کامن کو دې دوو کې نو x -3 به پاتې شي پلس 1 کامن کو نو x -3 لاندې کو موږ 3x کامن کو نو x پلس 1 او دلته موږ -2 کامن کو نو x پلس 1 به پاتې شي نو بره به زموږ سره x -3 او x پلس 1 راشي لاندې به زموږ سره x پلس 1 او 3x -2 دا x پلس 1 به دې سره ختم شي نو x -3 او ډیوایډډ بای 3x -2 دا زموږ سره a نمبر آپشن چې دا به سلیکټ کو بل 9 نمبر السیم به وایي زموږ سره د څه برابري دا څلور آپشن یې راکړي نو دې لپاره ګورئ موږ یو فارموله ویلې وه یعنې موږ داسې ویلي وکړو السیم او بل زموږ سره h مطلب HCF دا به زموږ سره برابر یو ریلیشن موږ ویلو چې a ملټیپلایډ بای b یعنې کو دوه پولینامي دي a او b نو دا د دې پراډکټ په زموږ سره برابري د دې دواړو چې کوم LCM n2 HCF د دې به برابري اوس کو موږ l معلومو نو دا به برابر شي یعنی h په دواړه سایډ ته ډیوایډ شي
A multiplied by B divided by H. نو دا A multiplied by B divided by HCF دا زمونږ سره option number B number option چې دی دا صحیح راځي. بل 10 last number LCM of د دې LCM یو expression زمونږ سره دا دی او بل زمونږ سره دی A cube plus 1. نو دا به د دې فیکټر به مونږ ولیکو دا به په خپل ځای باندې ولیکئ د دې مونږ فیکټر نشو جوړولی ټیک ده او دا چې دا فارموله ده یعنی دا مونږ داسې لیکلی شو چې A کیوب پلس B کیوب یعنی 1 کیوب دا برابرې د A پلس B یعنی A پلس 1 او بیا A سکویر ماینس AB نو 1 او A چې ملټیپلای شي A ته راځي او پلس B سکویر 1 راځي د 1 سکویر نه زموږ سره 1 بیا ته راځي. اوس LCM موږ څه ته وایو کامن په دې کې څه دي دا زموږ سره کامن دی یعنی A سکویر ماینس A پلس 1. LCM اصل کې زموږ سره پراډکټ کې د کامن او د نان کامن دا زموږ سره هغه نان کامن دی یعنی A پلس 1. نو ګورئ A پلس 1 او A سکویر ماینس A پلس 1 دا زموږ سره بیرته دا کو موږ کلوز کو یعنی دا زموږ سره دې فارمولې بیرته برابري دا موږ سره A کیوب او پلس 1 کیوب دې پام کې موږ لیکلی شو ټیک شو یعنی دا A پلس 1 مخکې کوي او A سکویر ماینس A پلس 1 دې نه دا بیرته راځي یعنی A پلس 1 A سکویر ماینس A B او پلس B سکویر نو دا منګه دا سیم بیا لیکلی شو یعنی A کیوب د 1 کیوب نه زموږ سره 1 راځي نو A کیوب پلس 1 دا کم اپشن دی دا زموږ سره C نمبر اپشن دی. دا و ریویو ایکسرسایز 6.